اولنی سوال دی ورور کړی دی وی ما دا خبره اوریدلې ده چې کم کس چې د زنا نه پیدی نو دی د امامتۍ حقدار نه دی منځکې امامتۍ نشي ورکول نو د دې څه وجه ده د دې خبره وضاحت الجواب اول خو دا خبره یادول پکار دی چې په شریعت کې په دې هیڅ دلیل نشتی چې د ولد الزنا امامتۍ دا صحیح نه ده بلکې په دې باندې د فقها او د علماو اتفاق دی چې څوک په هغه چا پسې شاته لمونځ وکړي چې هغه د زنا نه پیدایي نو لمونځ یې صحیح دی په دې باندې اتفاق دی اختلاف صرف په څه کې دی په کراهیت کې لکه جمهور العلما اکثر علما دا وایي د ده د امامتۍ مکروه ده معنا دې دا نه چې ته پسې شاته لمونځ نه کیږي لمونځ پسې کیږي خو که دی نوی مخکې شوی نو دا به ښه وه لکه احناف چې کوم علما دي هغوی وایي وایي د ولد الزنا امامتي مکروه ده که چېرته د ده نه علاوه بل څوکي چې هغه حقداري د امامتۍ نو بیا د ده دا مکروه ده ولې هغوی دا وجه ذکر کوي وي د ده پلار نه دی معلوم نو کیدای شي چې دی جاهل وي او علم به ورسره نه وي ځکه چې پلار ولا تربیت نه دی ورکړی دغه شان امام مالک مذهب والا هغوی هم دغه خبره کوي وی ولد الزنا په دې شاته مونږ صحیح دی خو پوخ امام ته جوړول نه وي پکار دا مکروه دی حرام وته نه وي مکروه وته دغه شان امام شافعي مذهب والم دا وایي مطلب اکثر علما دا خبره کوي امام احمد بن حنبل رحمه الله دا مذهب چې کوم علما دي حنابلا هغوی دا وایي چې د ده په امامتۍ کې هېڅ کراهیت نشته ولې د ده امامتۍ مکروه ده چې دینداری کې برابري چې دینداری کې برابري بس بیا امامتۍ هم صحیح ده او دا د ډېرو مشرانو علماو قول دی لکه سليمان بن موسى او امام حسن امام النخعي الزهري عمرو بن دينار اسحاق بن راهويه رحمه الله دي ټول دا کوي دوی دا خبره کوي ګوره وی حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې ام القوم اقراهم لكتاب الله ليقوم امامتي به هغه څوک کوي چې الله په کتاب ډېر ښه پوهېږي نو چې اوس ولد الزنا په کتاب د الله باندې ښه پوهېږي نو څه چلی به د امامتۍ ولې د امامتۍ نشي کولی عائشة رضي الله عنها روايت إمام بيهقي رأى ورجوي ليس عليه من وزر أبويه شيء قنا خد أغمور بلار كده دا نو بده من دي سر دا قنا بوجة چوليكي هلا قرآن كوي ولا تزر وزرة وزر أخرى ديو كس بوج ببل من دي ميك دي إن أكرمكم عند الله أتقاكم اللوي بطاسو كيزت من سر آغد جسوك تقوى داري نو راجح أو مضبوط قول ده كاري والله أعلم چې کوم سړی چې د زنا نه پیدایي او دې د امامتۍ حقدار یو دیندار سړی او د دین په تله برابري د امامتۍ بالکل صحیح هېڅ کراهیت پکې نشته دغه علماو سره په دې څه دلیل هم نشته کوم چې دا وایي چې د دې امامتۍ مکروه ده که څوک دا وایي چې د دې زنا نه پیدایي نو پیدا دی ده پکې څه ګناه ده پیدا شو د زنا نه نو ده پکې څه ګناه ده او په خپل روغ سړی دی دیندار دی په کتاب پوهېږي په سنت پوهېږي نو چې په دې هر څه پوهېږي نو بیا څه دلیل دی په دې باندې چې د امامتۍ نه شاته کوي امام شعبي رحمه الله د هغه نه چاته پوښتې کوي د دغه سړي امامت څنګه دی چې هغه ولد الزنا د زنا نه پیدا وي نو هغه وی زه داسې مشر پېژنم او امام چې پلار یې نه دی معلوم چې پلار یې څوک دی دغه شان د امام ابو حنیفه رحمه الله وی وایي ما د امام عطا نه تپوښتې کو چې دا ولد الزنا امامتۍ کولی شي که نه وایي چې لا بأس به هېڅ خبره نه ده بېده وي امام عطا وي وایي دغه خلک چې څوک د زنا نه پیدا دي او دوی کې داسې ډېر خلک دي چې زموږ نه زیاتې روجې نیسي زموږ نه زیات لمونځونه کوي او ځکه امام ابن عبدالبر رحمه الله وایي داسې صحیح حدیث په دې کې نشتی او نه صحیح روایت په دې کې چې مانځه ته به هغه څوک مخکې کېږي چې هغه د زنا نه وي پیدا یا د نسب خبره به کې راغلي حدیثونه کې ټول د خبر راغلي چې امامتۍ ته به هغه سړی مخکې کېږي چې هغه په دین باندې پوهه نو که چېرته سجي کې یو کس مانځه ته مخکې شي او هغه د زنا نه پیدایي نو امامتۍ صحیح ده که مکروه ده صحیح ده هېڅ حرج به کې نشته هېڅ دلیل د دغه علماو سره نشته مولیانو سره کوم چې ورته مکروه وایي هېڅ دلیل نشته هغه ټول عقلي خبره ها دیسی که دیشی اوس یوزی که دین مسئله جوری گی اکوز یوزی که امام گوره کهی
او په دې خبر باندې مسله جوړه هي چې جی دې هو دې زیرانه پیدا او پلاری نه ده معلوم د مسلې ختمولو لپاره بیا دې سی په کار دی چې بل کس وګوري چې هغه دیندار یو د امامتی په دې شروط پوره سیب دې مسلې ختمولو لپاره ورمو دا نه وایي چې د امامتی کیسه چل دی سړی مور پلار یې زینه وکړه او یو ښځې یو سړي زینه وکړه د هغې نه ماشوم پیدا شو ماشوم ویل ته څه ګناه او شریعت کې الحمدلله په هیچ چا باندې ظلم نشته دا خو ظلم دی چې کله داسې کس ته د داسې عباداتو نه محرومې صرف په دې چې مور یې زینه کړې دی او پلار یې زینه کړې دی ولیاذ بالله.